سلامونه دوستانو نن به درته وایم چې خپل کمپیوټر ته څنګه سافټویر ډاونلوډ کړو لایک واتس اپ زموږ په کار دی فوټوشاپ کورل ډرام تاسې ډېرې زیاتې سافټویر زما په کار دي څنګه یې ډاونلوډ کړو کوم ځای نه ډاونلوډ کړو نو زه درته یو څه سایټونه ښیم تاسې د دې ځای نه هر ډول سافټویر یا پروګرامونه اپلیکیشن یې په کار وي ډاونلوډ یې کوي که هغه موبایل ته وي میک بک ته وي وینډوز ته وي تر راځئ چیک یې کوي نو اول چې موږ سره کوم یو دی هغه دی په نوم د filescr.com یادېږي د دې ځای نه چې سره کوم سافټویر یې سره کوم اپلیکیشن یې سره کوم گیمز به په کار وي ډاونلوډ کوي لایک anything څه چې په کار وي سپوز زموږ په کار دی آفس نو زه به آفس ولیکم اند تاسې کتلی شئ دا د موږ ته آفس وښودلو کلیک اند لږ څه لاندې راځو ډاونلوډ بس ډاونلوډ شو خلاص وشو لږ صبر کوو دې در سره دلته یو بله پوښتنه ده چې درنه کوي لینک درته جنریټ کوي د دې لپاره لږ باید منتظره شو کلیک ټو ډاونلوډ باندې کلیک کوو یو څو ثانیې صبر وکړئ تر څو تاسو ته هغه ډاونلوډ سټارټ شي بلکې یو څو ثانیې صبر مه کوئ هغه د ډاونلوډ شو تقریبا څه کم 8 GB دی چې ایم ایس آفس مکمل 2019 ورژن دی استفاده ترې کولی شئ دې ترڅنګ که چیرې تاسې کمپیوټر دپاره گیمز په کار وي نو مشکل نشته هغه هم تاسې کولی شئ د همدې ځای نه ډاونلوډ کړئ پی سي گیمز دلته وګورئ څومره گیمز چې درته ښکاري هغه ټول مکمل کمپیوټر کې کار کوي دې ترڅنګ که چیرې تاسې میک بک لرئ اند غواړئ میک بک کې یو اپلیکیشن پروګرام سافټویر غواړئ استعمال کړئ نو مشکل نشته میک بک ته راشئ دلته چې تاته اوس څومره سافټویر یې څومره پروګرامونه ښکاري هغه ټول میک بک کې کار کوي ډېر سمپل ساده او ډېر ښه سافټویر ده خو که غواړئ مکمل نقطې بای نقطې درته تشریح کړم نو هغې دپاره یو بله ویډیو به جوړه کړو نو جست تاسې کامنټ کې ولیکئ زه به درته بله ویډیو کې دا هر څه ایکسپلین کوم چې څنګه کار کوي څنګه ډاونلوډینګ کېږي څومره سافټویر فری دي څومره نه دي دغه مکمل ایکسپلینیشن که چیرې غواړئ هغه به په یو بله ویډیو کې درته وکړم دې ترڅنګ که چیرې انځورونه مو په کار وي لایک زما وال پیپرز په کار دي انځورونه په کار دي ویډیوګانې په کار دي د خپل ایډیټینګ دپاره نو د هغې دپاره دغې سایټ نه استفاده وکړئ په نوم د picstalk.netify.app په نوم یادېږي چې د دې ځای نه هر رقم ته انځورونه وال پیپرې ویډیوګانې مو که په کار وي دې ځای نه یې ډاونلوډولی شئ سپوز زموږ یو څه په کار دی په نوم د نیچر نو زه راځم دلته سرچ به یې کړو نیچر ویډیو په کار دی که پکچرز نو زما فوټوز فیل په کار دی انټر کړئ اند موږ ته به اوس نیچر ویډیوګانې سوري انځورونه موږ ته راکړي دا اند زه ورته غواړم چې دې ته اورینټیشن بدل شي نو موږ د دې اورینټیشن هم بدلولی شو ټول انځورونه دي موږ ته په لینډسکیپ کې راکړي تاسې اوس کتلی شئ دا ټول مکمل لینډسکیپ کې تاسو ته ملاو شو دې ترڅنګ که چیرې غواړئ خپل کمپیوټر ته وینډوز ډاونلوډ کړئ یا وینډوز 10 وي 11 وي چې هره وینډوز مو په کار وي تاسې دغه سایټ ته راشئ په نوم د massgrave.dev په نوم یادېږي او د دې ځای نه چې سره کوم وینډوز مو په کار وي ډاونلوډولی شئ که هغه 7 وي 8 وي 10 وي 11 وي 11 نیو ورژن وي هر یو مو که په کار وي د دې ځای نه یې ډاونلوډولی شئ ښه وخت